رب راضي که قام قبیل به دې تابع وي بې منته بې دلیل به دې تابع وي د ځنګل زمری او فیل به دې تابع وي بې مهاره بې نکیل به دې تابع وي ته په ننګ د بیت الله توره رواله که څوک نه یې ابابیل به دې تابع وي که د رب دپاره ودانګي سور اور ته هغه اور لکه خلیل به دې تابع وي ته پیرغو پسې د حق لار کې راپاڅه ته پیرغو پسې د حق لار کې راپاڅه د موسی غونته کې نیل به دې تابع وي او د کمسلو د ټولي نه ځان بهر کته اصیل شعر اصیل به دې تابع وي او دا د زړه کولي مخلص هلک صفا کا کله څه کې ټول تحصیل به دې تابع وي ټول تحصیل ټوله او یو کرونا پسې ما یو نظم جوړ کړی دی الله پاک بختوره پاکستان له کرونا کړه او پیدا کړې خزانه کړه زمونږ پاکستان کې چې څوک مړي د کم کلي کرونا کې دي لیکلي چې څومره کسان مړي دي هغه مړي دي شمارلي چې دې مرض وجلي خپل مړي په والدین باندې په زور باندې منلي پیسې یې ترېنه خوړلي خواران غریبانان یې په لشټکو کې ټومبلي چوړیانو لمبولي د ډېرو نه خپل مړي د کاله نه تختولي او پوځیانو د لاک ډاون په نوم یې ملک نه جوړه جیل خانه کړه او پیدا کړې خزانه د لاک ډاون په نوم یې وبند کړي دوکانونه د هر سړي کارونه په هر یو دوکاندار به د چوکو کې دوارونه چې پورې کوي ورونه کندرو کې بدل شولو ښایسته ښکلي ښارونه خاموش به و کورونه د هیرې نه ایستی نه شو بهر ته چا سرونه پې بد به ورونه ډاکټر به په ژوندو باندې خواره کړي څادرونه ویستل به له قبرونه زمونږ پاکستان د دې نه جوړه افسانه کړه او پیدا کړه خزانه کړه زمونږ پاکستان لکه د غوا به رالوشله خپل منځ کې به یې ایشله او حاکم به تې ماسته کولو چارواکو به شاربله شومله به یې ایستله په کوچو به یې ځانمکو باقي پاتې غورځوله پرده کې به یې ساتله په زور د عدالت یې پارچا باندې مننه دنیا ته یې ځلوله د ټولو وزیرانو په څلورو به رودل او یو بل ته به یې ښودله حکومت را باندې فرض تربوزک او داستانه کړه او پیدا کې خزانه په لاس په داستاني وي په خولوي به تربوزکې په شان د مټیزکې بیل بیل به ودرېدو په مانځه او جنازه کې شپږ فوټه اندازه کې یو ځای ګرځېدنه و د حکومت په اجازه کې روژه او په بوزه کې د ورایه بیا سلام کوي یو بل ته دروازه کې د سترګو په لازه کې لاسونه میلاول یو بل ته جوړ تازه کې دا بندو زرازه کې نامداره دې حکومت را باندې دغسې کانه کړه یو نظم دی بل نهو دېرشاتګر موران کار کړی بد یو دا ټول پښتون ته چل دی نه خو ورانول کوو نه چاته کنځل کوو نه خو لیوني موږ نه کاڼي ایستل کوو زرنده د سازش کې د پښتون اړوکې عدل دی او دا ټول پښتون ته چل دی زرنده کې دلیږي خوار عرضه کې شرمېږي خوار څه ګناه یې کړې ده ولې په دا کېږي خوار بس د چا د لاسه پښتونخوا باندې اور بل دی او دا ټول پښتون ته چل دی بس عذاب راغلی دی هر څوک یې داغلی دی چا دې کډوي وړله څوک لا خپه نیولی دی ډېر ځوانان هلاک شو څوک چې پاتې هغه شل دی او دا ټول پښتون ته چل دی ډېر مشوبمونو کې پورته دي قامونو کې نوم یې د خلاصون نشته ګیر دي په غمونو کې چا ته پته نشته چې د دې لهجې څه حل دی او دا ټول پښتون ته چل دی چاته معلومات نشته هغه سیالات نشته او چې د جنت په شان هغه خوند سوات نشته سرې وینې بهیږي هر طرف ته سم کابل دی او دا ټول پښتون ته چل دی سرې وینې رودونه دي چغې فریادونه دي نوم د خوشحالۍ نشته ورک هغه خوندونه دي او خط شو په لکونو پښتانه خفګان یې مل دی دا ټول پښتون ته چل دی هر شو پښتانه جاړي سپک شو لدرانه جاړي خوږ وطن کې پاتې شو نن په بیلتانه جاړي نن د پیرنګي د لاسه جوړ داسې غوبل دی او دا ټول پښتون ته چل دی نن د پیرنګي په جال ګیر شو موږ بې مجال ورور د ورور دښمن شولو واوښتو په لوی جنجال غږ د اسامه کوي خورونو کیل بدل دی او دا ټول پښتون ته چل دی ډېره مهرباني غږ د اسامه کوي ډېره علامه کوي نور کافر خاموشه دي او دی خپله نامه کوي فخر په وسلو کوي خوی د ځناورو کې قانون یې د ځنګل دی او دا ټول پښتون ته چل دی خیجې رزیبه لري ډېره دبدبه لري او نور کافر خاموشه دي
ډېره عجیبه لري ډېره دبدبه لري فخر په وسلو کوي او ډېره تجربه لري خو چغه د پښتونو نه نامداره بس اجل دی وطن خوب وي ګینې ټول پکې تاوان دی دې لوګي لوګي ماحول کې ژوندون ګران دی ملا زر کړه سر مې خلاص کړه لیونی شو دا په موږ باندې عذاب که امتحان دی او مینې لرې شه نفرت مې درنه کېږي دا په کاڼو چې ما ولي زما ځان دی او د ادم بچي د لاسه د ادم بچي خوارېږي حجره ړنګه جومات سوی مکتب وران دی مننې د ادم بچي د لاسه د ادم بچي خوارېږي حجره ړنګه جومات سوی مکتب وران دی ربه تا دې پیدا کړي ستا مخلوق دی ربه تا دې پیدا کړي ستا مخلوق دی خو پښتون قیمت د هر چا نه ارزان دی او تش لاسونه چې منزله پورې رسي شو کولی په خپله خپل کاروان دی او دین پرس وطن پرس بنیاد پرس یم دین پرس وطن پرس بنیاد پرس یم په دې درې ټکو راوړی مې ایمان دی او د کفن جامې تفسیر مومن په غاړه ستړی وړی د فاني دنیا روان دی او شعر دی چې تور چې کړي سپین په سپینو تور پورې شي تور چې کړي سپین په سپینو تور پورې شي ګوره تاسو بیا اورئ که نه راشي وایي پلانکي ځای کې یو کار وشو لاس په مونږ او تاسو باندې کېږي لکه دا باډر باندې تاسو لپاره کېنولي دي تور چې کړي سپین په سپینو تور پورې شي داسې نظام باندې دې اور پورې شي او د جانان مینه چې پلاز یې کتېږي دا الزامونه دې لږ نور پورې شي یو شعر دی چې د ظلم په تیارو کې مې تړي دا بعضې خلک ښامار ته مې په خوله کې اچوي دا بعضې خلک په جرم د الفت مې قتلوي دا بعضې خلک ارمان باندې مې خاورې بادوي دا بعضې خلک او په ډېرو امیدونو په کلونو مې زرغون کړل ورکوټی ماشومې راغټې کړل بیا بله ورځ لا پته وي په ډېرو امیدونو په کلونو مې زرغون کړل ګلونه د چمن مې شوکوي دا بعضې خلک او ای خانه ای نوابه ای ملکه ادمزاده هر سهار چې دی غللی ته سلام له ور روان ای خانه ای نوابه ای ملکه ادمزاده انسان ته څه سرونه ټیټوي دا بعضې خلک او د خپل ځانه ویریږي آینه مخې ته نږدي د خپل ځانه ویریږي آینه مخې ته نږدي د خپل ځانه ویریږي آینه مخې ته نږدي د وخت سره ځانونه بدلوي دا بعضې خلک او کلتور او د آیانه پسې پیر شو خدای دې خیر کړي پیسو باندې ایمار نو خرڅوي دا بعضې خلک او د 100 کالو محنت رانه په یو لحظه کې اخلي کله چې اپریشن وکړو اوسه پورې کورونه کنډر کنډر پراته دي او د هغو چې کومې ودانۍ ورانې شوي نو هغه یو په 10 باندې ځان له ښایسته جوړ کړي دي د 100 کالو محنت رانه په یو لحظه کې اخلي جونګړې د وطن مې ورانوي دا بعضې خلک او زه هم تفسیر مومند د لپې لپې اوښکې توی کړم د کلي یتیمان چې جوړوي دا بعضې خلک او یو ورکوټی شعر دی تر څو چې وي ډالر او زموږ داسې واکداران وي دا اوس هم چې کوم دی او مخکې هم چې کوم تر څو چې وي ډالر زموږ داسې واکداران وي دې خاوره کې به داسې رنګ په رنګ غمونه تل وي ای قتل شو هلاک شولو جان بحق شولو شهید شو زمونږ د ځوانانو دا څلور نومونه تل وي ډېرې مننې خوشحاله